کم دی په کل رمضان راشي ما خو څنګه چې وي زمون عملونه هم ډیر زیات کمزوري دغه یو رمضان دی چې د تسترګي ټول مسلمانانو بیا هغه کې دغه مسلم راشي نیم مسلمانان په کې بیا تراویو کې جواز ځان لسانتیا پیدا کی روشان د عوام هغه طرف ته ځه سانتیا چې کمزې کی بیا دې دام وای چې رمضان چې کم دی دا د مسلمان د پاره د بربادي او د بکواس او دغه میاشت دا من کم طرف روان یو د دې لاسنیوي بسنګ کی ذکر رحمان کو دې په خبره پیو دلته بلونو نه ولا کړه غلو کاشف نو یو څو مان نو مایلک پختانه وی چی دا چې چلو کا چې نه مشهوريږي نو په جمعه کې او داس مات کا پختو کې چې تاسو یې غاو کا مشهور بشي ګور زه دې په خبره پیو دا زمانہ د جدید سوشل میډیا زمانہ تم خپيږي دا ټول خلک خپيږي چې کم پیجونري کم ایډیګان دي کم نور اشیا دي کد یوټیوب بیان یو کد ویډیو بیان یو کد پیج بیان دي دا په دې سره مخ کیږي خپې پیګه ته صحابي دا ټول زما مخامخ د دې سره مخ کیش او چې زه خبرې کومه ته زما خبرې به زر کسانوري خو کد علي شمور خبرې کی نه غد لزر کسانوري بالکل اغه لزر کسانو اوس کو زه خبرې کومه نه سل کسانوري اغه دوبه ته چتلې د دغه شنو مراغلې نه مړه اغه خزه سره اغه ویډیوګان شي کوي گل چاہت تک نا نا صدا سے پخا خزا خوردان ہے معشوم جوڑ کڑی وی خو ذہن بزخ اپالوانا آغا سونا خرابی خراب اے دغا پریدا ڈاکٹر پوزیو تیوی لکھی گی وہ لکا خبر دی دا ڈاکٹر پوزیو ہو رہی دی نوچی صرف تا خبری ہو رہی دی حضا کرا مانا ستاو دس ماتنا شونی یہ خواب درس تا ماتا تا قسام اپا چی تا دا ڈاکٹر پوزیو خبری ہو رہی دی او ستا او دست داغی سره مات نشو چې ځوانې یو خدای را کاسلم خان نو ځان له خبره ده خو کو ځوانې او ستا او دست داغی د خبرو سره مات نشو نه یخ او داغی په دوش روانې غرار کی او هغه سوي هغه یره ز په خلینې شغه بغیر ده په هاشي خبرې خو چې وته تبه تبه نه انسان ده د پښتنه د پښتنه مسلمان خو یو طرف بغیر ده خراب او د غندو خبر نه دان میچ کو دامه کو دامه کو حال ده هغه چې ویو زګوري نغه 10 میلیون کې روان دي 007 نمبر ټاپ روان ویم 10 میلیون کې روان ګوره دا د رامي ټوب زمانه ده سونه چې انسان قچری لوپری خرابي داسې د شیخ ویوز وال پاکستان چې هغه په کلور کلور کې روان دي ځکه چې سکسي ویډیو غانه جوړي خپل جسم خیر راخای اوس مو خدای نشو کولې اوس مولا سره خدای نشو کولې خو خامخه مولا خدای نه نه کو جهاد جوړول شي نه علي شامور جوړول شي چې د ته خلک متوجي شي غول بخوري کنه نو چې کوم مولا د ټولو نه زیات غلو خوري نه بیا خوایرل شي بخت رحمان خود د نم زیات وایرل راغلی دی اسی خبره کومه کنه هغه سون انټرنیشنل کنزل کی خود د نه وایرل دی ولی زکه چې پزول لګیا دی د دې قوم مزاج تاسې ساجي بری ته سوچ کوه چې یو سړی د وړ گیا نه یو قومي لیډر جوړي پروګرام وړ گیا د دې د وجه نه یو سړی سو جوړ شو قومي لیډر دلته زمونږ د عقل نو چې در صرف لپس د وړګیا د وژنې یو سړی قومي لیډر جوړیږي نو شکر لوګ باسا زوی مکو د دې پیجونو د پاره د دې یوز د پاره بیا چې باغی کمې پیسې راځي دې روان کله به د خدای د رسول انکار کوي او وي بچدا پد حدیث کې راغلی دي چې حدیث نشته په هر ما ته وي چې د هغه خرافات در روان کله ګوره صرف د دې لپاره چې د پیجونو مخ کې شي او د پیسې وته راشي نور څه نشته